سلامونه وخت په خیر ځانګړې مرکې ته ښه راغلاست د هیوادونو د شتمنۍ د ملاتړ لپاره مالی شتمنۍ شتون لري چې په دې سره د هیوادونو مالی ملاتړ تضمینیږي افغانستان هم یو د هغو هیوادونو څخه دی چې د پیسو مالی ملاتړ یې بهرنیو هیوادونو په ځانګړې توګه امریکا او اروپایي هیوادونو کې دی په هیواد کې د سیاسي بدلون وروسته د افغانستان نږدې 10 میلیارد ډالر شتمنۍ کنګل شوه چې په دې اړه باندې ډیری خبرې هم وشوی د امریکا او اسلامي امارت د چارواکو ترمنځ په دوحه کې پر اړه باندې څو ځلې ناستې وشوې امریکا بیا د دې پیسو په اړه باندې ډیری بحثونه حتی تر کانګرس پورې خبره ورسېده بلخره د امریکا یو محکمې هم د دې پیسو د برخلیک په اړه باندې خپله پرېکړه وکړه هغه دا ده چې د امریکا حق د دې نه لري چې د دې پیسو په اړه باندې بیا پرېکړه وکړي د دې پیسو په اړه پرېکړه بیا د افغانانو په لاس بلخره څومره وخت او خبرونه وروسته امریکا ول چې د افغانستان اقتصادي ناورین د مدیریت لپاره 3.5 میلیارد ډالر سیویس تاسوي او هلته د دوو افغانانو په ګډون یو مشورتي بورډ وټاکه چې د بورډ لوري بیا د پیسو د لګښت پریکړه نیول کیږي او بلخره بورډ هم په همدې اونۍ کې یو ناسته هم په همدې موضوع باندې وکړه آیا دا بورډ اصلي دنده څه ده مکلفیت او صلاحیت څومره دی د دې بورډ په لومړنۍ ناسته کې پر څه باندې خبرې وشوې آیا د افغانستان بشری روان وضعیت پرې باندې مدیریت کیږي اقتصادي ناورین پرې موضوعات باندې حل کیږي او کنه زما د نن شپې خبرونه میلمه د وچی صندوق یا امانی صندوق غړی او د مالیه پوخانی وزیر ډاکټر انور الحق احدی دی وزیر صاحب ډیره مننه چې وخت مرا کړی دی که بس پرې وکړو چې د ستاسو مسؤلیت او مکلفیت اوس مهال د امانی یا وچی صندوق کې څه دی بسم الله الرحمن الرحیم او سلام ټولو وطنوالو ته تاسو ته موږ په دغه هیئت کې څلور نفر یو او مسؤلیتونه مو مساویانه دي او هر یو حق دی ویټو لرو تصامیم مو په توافق د آرا باندې نیول کیږي البته د صندوق هدف دا و سیاغه پیسې د افغانستان بانک سکنګل سوي وي لا قل د نیمایي وژغورل سي خطر د دې وو سي په امریکا کې په دیو باندې هم دعوا وسی نو په اساس باندې زمنګ نظر او د امریکا د حکومت نظر هم هم دا وو سي دا پیسې لاړ سي او په سویس کې سره په بانک فور انټرنیشنل سټلمنت کې الته یو حساب ورته جوړ سي سي او دوه میاشتې قبل یا یو نیمه میاشت مخکې هغه کار سي دا وسو او مونږه دغه تیر دوشنبه اولنۍ مجلس مو هلته درلوده په دې مجلس کې د امریکې د مالیه وزارت ارشاد مشین مهین اشتراک کړی وو او زوم او ډاکټر صاحب مهرابی وو او د سویس د حکومت یو عالی رتبه ماموره وه چې په دې کې اشتراک وکړ غټ تصمیم مو سیالته ونیوو زما په عقیده هغه دا و چې دغه سرمایه سي اوس هلته په بانک کې ده دا باید راکه د پاتې نسی دا باید په دوران کې سی یعنی ګټه ورته واخیستل سی او په هغه اساس باندې مونږه تصمیم دا و چې اکثرا مرکزی بانکونه خپل سرمایه د ډیر کم وخت لپاره دوران کې اچي زر تر زر نوې کوي ځکه چې ضرورت دی کې چې کله کله نقدي هغه ته دوی ضرورت پیدا کوي خبره خلاص نو په غي حساب باندې موږ ویلې چې که دغه د یو څو میاشتو لپاره دا هغه سرمایه ګذاري وسي چې لږ زره زیاته ګټه پکې راسي او هغه شی قبول سوی دی نو انشاءالله څه پایده کې بل د ځین نه زیاتره ګټې څه راسي البته مجلس پیسه کې زه نور څه هم ویلی سم خو تاسو څه پوښتنه درلودله بله مهرباني وکړئ تاسو اشاره وکړه چې دغه هیئت څلور کس تاسو یاستئ د رای په اکثریت باندې تصمیم نیسئ که چیرې تاسو نه دی اکثریت نه دی توافق اراده توافق که چیرې دوه په یو نظر شي او دوه په بل نظر شي بیا برخلیک د پریکړه څه کیږي ګور توافق اراده ته وایي چې ټول باید په یو نظر وسیږي څلور واړه حتی څلور واړه حتی که درې نفر په یو نظر وسیږي او یو نفر مخالف وسیږي هغه به توکه ولای شي او ښه دا زموږ لپاره خواله پکې دا و چې په انفرادي ډول موږ کولای شو چې د پیسو د غلط استعمال مخه ونیسو که چیرته مثلا
نور څوک وغواړي چې دا په ځینې موضوعاتو باندې ورنه په ځینې مصارف باندې ورنه استفاده وسي، موږ فکر کوو چې دا ښه نه ده د افغانستان لپاره، نو حتی سې یو نفر هم اوسېږو دې مخه نیولی شو. البته منفي خوا هم لري او هغه دا د توافق قرار اکثرا لږ زره هغه اوسېږي، مشکله اوسېږي چې ده، نو دواړه خواوې لري. خو لایحه په دغه ډول دی چې هر تصمیم چې کېږي باید په توافق قرار اوسېږي، مثلا په دې باندې توافق قرار و چې موږ دغه سرمایه باید په دوران کې واچوو. درست، دغه پیسې چې هلته کنګل شوي دا د افغانستان د مرکزي بانک پورې تړاو، ځکه چې د افغانستان د پیسو تضمینونکی دی یا شتمنۍ د افغانستان، د افغانستان مرکزي بانک سره تاسو کله خبرې کړې چې د هغوی غوښتنه څه ده؟ آیا د هغوی مشورې هم اورېدل کیږي؟ خو متاسفانه سې دلته خو تحریمات شته دي که نه، او نو د امریکې حکومت خو بیا نه غواړي چې د هغوی رسمي نمایندګي دلته واوسېږي. مخکې ورسره خبرې شوې وې، البته هغه د امریکې د حکومت لخوا د خاص نماینده لخوا ورسره خبرې شوې وې، خو د افغانستان بانک یا د امارات غوښتل چې په دې کمیټه کې اکثریت د دوی واوسېږي، هغه خو دوی امریکایان په هېڅ صورت سره نه مانه، نو په هغه صورت سره په دې کمیټه کې د امارات لخوا نه نمایندګي نشته. ولې موږ په همدغه مجلس کې تصمیم ونیو چې بل مشورتي کمیټه به اوسېږي چې هغه مشورتي کمیټه کولی شي دغه تصمیم نیونکي کمیټې ته سې ده په خپل وخت مشورې ورته ورکړي، او په هغه کې احتمال د دې شته ده چې څوک دغه جایزې نه هم په کې اشتراک وکړي، اما تر اوسه پورې هغه نه ده نهایي نه ده. یعنی مشورتي کمیټه کې د مرکزي بانک د افغانستان د غړو سربېره بل څوک به هم وي کنه؟ او په دې کې بس نور افغانان هم دي، مختلف اقشارو ځینه به خلک اوسېږي، کېدای شي مختلف اقشارو ځینه اوسېږي، تصمیم نیونکي به همدغه ډله اوسېږي، ممکن په دې باندې یو بل غړی هم ورزیات شي او هغه د اتحادی اروپا یو نماینده هم په دې کمیټه کې سره شامل شي، ځکه اتحادی اروپا هم یو مهم غړی اکتور دی په دې موضوع کې، زی دخل دی، نو په حساب باندې ښه دی چې موږ تصامیم چې د بینالمللي هغه ولري قواعدو سره سره سم اوسېږي، اما په مشورتي کمیټه کې په هغه کې کېدای شي چې د ګڼ شمېر افغانان پکې اوسېږي. درست، احدي صاحب، 3.5 میلیارده ډالر د افغانستان دغه شتمني اوس مهال چیرته ده؟ اوس دا ټوله په سویس کې ده، په بانک فار انټرنیشنل سیټلمنت BIS چې یو مهم ترین مدل دی، عین شی نه ده لکه بانک جهاني، خو په جامع ملل چې کله جوړه شوې وه په 1900 کې، دا یې په اصطلاح هغه بینالمللي بانک اوس بیا هماغسې پاتې شوې ده، او اوس د اکثرا مرکزي بانکونه دغه بانک سره په اروپا کې څه ده رابطه لري، یو مسؤول او قابل اعتماد او ډیر مهم سیاسي هغه ډیر مهم بانکي هغه ده موسسه ده. د لګښتونو په تړاو باندې که وضاحت ورکړي، ځکه د افغانانو سره یو اندېښنه یا ویره د همدغه پیسو په تړاو باندې، ځکه دا کلونه کلونه دا ساتل شوي دي، لګښت یې څه رقم کېږي؟ تاسو کوم پلان په کومو ځایونو کې هغه په تصمیم په نیسئ چې ولګول شي؟ همدا هدف زما په عقیده د دې هغه صندوق لپاره دا ده چې د افغانستان بانک سرمایه وساتل شي، دا موږ په نظر دا د افغانستان بانک سرمایه ده، حالات اوس د افغانستان روابط له دنیا سره نورمال نه دي، او کله چې د افغانستان روابط له دنیا سره نورمال شي نو دا د بانک سرمایه به موجوده اوسېږي او بانک مرکزي ته به څه ده انتقالېږي، د هغوی حساب ته به څه ده انتقالېږي. ښه، د دې صندوق په اساسنامه کې دام راغلي دي چې ځینې لګښتونه اس ډیر ضروری اوسېږي او حکومت موجوده حکومت یې نشي کولای، کېدای شي چې له دې هغه ته پیشنهاد وسي او له دې صندوق لارې ځنه هغه سي اجرا سي. مثال په ډول شکایت و چې افغاني بانک نوټونه ډیر زاړه سوي دي او نوي بانک نوټونه نه دي راغلي. ښه، موږ فکر کوو چې ممکن مرکزي حکومت او مرکزي بانک دومره پیسې ونه لري چې د چاپ لپاره هغه ته پاره ورکړي، نو موږ حاضر وو چې د دغه صندوق نه چې هغه هم په اصل کې خو د افغانستان بانک پیسې دي چې ورته د تادیات وکړو، ولې خپل افغانستان بانک هغه تادیات په خپله وکړل او هېڅ ضرورت دې پیدا نه شه چې موږ د دې صندوق نه تادیات وکړو. تر اوسه پورې له کوم وخت نه دا صندوق جوړ شوی دی، تر اوسه پورې دې صندوق مصرف هېڅ شی نه دی شوی، ولې په تېرو څو میاشتو کې همداسې په دوران کې اچول شوی دی، 6 میلیونه ډالره ورته ګټه راغلې ده،
چې هغه په سرمایه باندې ورزیات سوي ده ولی امکان دي ستاسي په آینده کې ځینې مصارف سدراسي چې د هغه د دې لار نه سي اجراسي د مثال په ډول افغانستان کې بانکونه اوس د تحریماتو لارې نه او له دې نه سرمایه نه لري ځکه سرمایه خو بانک مرکزي سره وه او هغه هم کنګل سوی ده دا خصوصي بانکونه فعالیت نه لري یا ډېر کم فعالیت لري موږ غواړو چې دا خصوصي بانکونو کې بېرته سیالیت راسي نقدینګیني پسې د پیدا کړي نو په آینده کې به په دې باندې بحث کوو په هغه ورځ مو بحث وکړو لږ مو بحث وکړو خو نتیجې ته ونه رسېدلو په آینده کې به په دې باندې بحث کوو امکان لري په دې کې بیا یو مقدار پیسو ته ضرورت شي د اوسېږي سي اجرا شي او موږ غواړو په دې کې د بانک مرکزي د وزارت مالیه سره لږ څه هغه اوسېږو په د هغوی هغه هم راسره اوسېږي فهم هم راسره اوسېږي نو په دغه ډول باندې ده یعنې اصلي وظیفه یې دومره زیات نه ده چې دا پیسې موږ ټولې مصرف کړو او اصلي وظیفه یې دا ده چې تحفظ یې وکړو چې په آینده کې دا سرمایه د بانک مرکزي لپاره محفوظه اوسي لنډه دمه بېرته راګرځو بېرته ښه راغلاست لومړنۍ ناسته کې په ځینو مواردو باندې چې تاسو یاد کړل نور کوم موارد و چې تاسو د دوشنبې په ورځ پر هغه باندې بحث وکړ آیا کومې هوکړې تم ورسېدئ خو غټه وکړه خو ممتا دا اوس دا دوران کې وګرځېږي او دې دوران اچولو کې موږ تاسو د ګټه راځي ممکن کال کې $700 million نه زیاتره څه د ګټه د راځي د دې سره تړلی یو موضوع دا اوسې تفتیش شفافیت دی اجراءاتو باید چې د اوسېږي او په هغه حساب باندې فیصله وشوه چې یوه بین المللي مشهوره کمپنۍ د جیلایت په نامه له هغوی سره خبرې وشي چې هغه استخدام شي چې هر ربوار خپل راپور د عوایدو او کچیرته کوم مصارف وسیږي صدا چاپ کی ټول خلکو ته صدا په رکی واچ ولسی خلکو ته تقدیم شي او همداسې کلنۍ راپور سره غسی نو دای دوم غټ غو تصمیم وو البته دریم غټ تصمیم هم وو چې مونږ یو قانوندان چې په خوای په موږ سره د دې موسیل لپاره د صندوق لپاره کار کوو ولې موږ اجوره ورته نه ورکوله اجوره حکومت د امریکای ورکړې ده موږ هیڅ هغه نه ده کړی مصرف نه کړی هلته یو قانون ده په نامه د هوم اکت ایمونیتی په سویس کې که چېرته موږ هغه واخلو نو بیا د سویس حکومت که دا کوم بانک څه کومه ګټه کوي موږ پیسو باندې بیا په دې باندې مالیه هم نه راځي او نه څوک پرې دعوه کولی شي انشاءالله موږ هغه ترلاسه کولی شو یو د دلایل ځین دسې موږ غواړو د اتحادیه اروپا هم یو نماینده واوسېږي چې په دې ساحه کې بیا هغوی هم موږ سره یو څه کومک کولی شي نو بل تصمیم دا اوسي دغه وکیل به ورته هغه ورکوو ورته نخواهش کوو چې دا په مخ لاړ شي او موږ ته هغه د هوم اکت ایمونیټي هغه حیثیت واخیستل شي او بله موضوع پکې دا اوسي خدا موسسه یا صندوق یو څه پرسونل ته ضرورت لري تر اوسه پورې زموږ کارونه وزارت خارجه د امریکا او وزارت مالی د امریکا مامورینو کول نو پاینده کې خو طبعا هغوی نه غواړي چې خپل وخت په دې شیانو باندې سره تیر کړي نو ضرورت دي چې سو سکرتاریات جوړ شي یو پیشنهاد دا اوس یو اګټ ډایریکټوریت چې د جورسي اما ما خپل د طرفدار زید دی نو ما چې منګه په دې اول کې دومره مساغه کوم مصارف کو زده یو لکی سکرټریټ طرفدار وم چې دا منګه کارونه د حکومت سره او د نور سره څه د په مخ بوزي ځینې خلکو نور پیشنهادونه کړی ما د بانک موضوع یاد کړل ځینې پیشنهادونه له افغانستان هم راغلي دي چې ځینې قراردادیان چې د حکومت لپاره خپل قراردادونه په ځای کړی دي نه دغه پیسې ورته ورکول کیږي او کوم تضمینات چې دوی له بانک سره یې خو هغه تضمین هم څه ده مستړلای ما دا موضوع یاد کړل خو تصمیم ور باندې نه دی نیول سوی بل مجلس په سر په جنوري کې کیږي نو ګور به سي څومره په مخ سي خو بیا هم لاندې دا غټ غېده ده تحفظ د سرمایه ده او سرمایه په دوران کې اچول دي چې ان شاء الله په ظرف یو کال کې به منګه 3.5 میلیارډ نه بلکې لدینه به زیاتره سرمایه وي درست هدي سپاس چې راکړه چې په دغه وخت کې بیا شپږ دیرس میلیونه د 3.5 میلیارډ اضافه شپږ دیرس میلیونه عواید دوی د پیسو ځان ته راوړي دي دغه په څومره پیسو باندې یعنی په دغه 3.5 میلیارډ ډالر باندې د شپږ دیرس میلیونه ډالر عواید شوي بله او دا هغه ګټه ده خو ما مخکې وویلې چې موږ تصمیم ونیو چې دا لږ ذره د اوږده میعاد لپاره وخت لپاره
هغه کو په دوران کې واچو اوس دا منګه پیسې چې وزارت مالی دی امریکای سره وي نو غوی دیار دوه فقط دوه ورځې لپاره پیسې د دوران کې اچول بیا به بیرته نه وای کو دی هغه ګټه ډیره ټیټه وسیږي له یو فیصد یو فیصد نه حدود یو فیصد یا کم به د دې زیند وسیږي او که په طولانی دوران کې څه دوا چو نو بیا یې فیصدی دیگر ته څه د لکس زیاتیږي امکان لري اوس ته درې یا څلور فیصد پورې موږ ګټه واخیستلی شو او هغه بیا قابل ملاحظه پیسې کیږي چې موږ تصمیم ونیو چې دا باید په اوږده دوران کې واچو. احدی صاحب، دغه درې اعشاریه پنځه میلیارد ډالر ټولې پیسې دي، ځکه یو باور دارې چې د افغانستان سره زر هم پکې ول، بهرنۍ پیسې هم پکې دي او ځینې معتبر اسناد پکې دي. دغه شتمنۍ کې ا د ټولې پیسې د 3.5 میلیارډ بخنه والم ستاسو غا قطس په نسوم د 3.5 میلیارډ دغه پانګه څه ده؟ دا د کې سره زر شامل دي کنه، ځکه د خلکو او عوامدارنګ په خانه چارو کې چې د کې یو څه سره زر هم شامل دي، یا جنو روایت دا چې د کې یو څه بهرني بانک نوټونه دي او جنو چې یو څه اسناد دي پکې. دا ټولې پیسې د اوس مال څخه آزاد شوي دا پیسې یو څه خو په بانک مرکزی دی امریکای سره پاتې شو کنه، دا کوم شی چې دلته آزاد شوی دا پیسې دي ډالر دي. درست. بل تاسو ولې چې د نوې بانک نوټونو د هزینې لپاره چې چاپ کیږي د هزینې لپاره تاسو تصمیم وکړ چې له دې ورکه بیا افغانستان بانک هغه په خپله ورکړل، دغه پریکړه د څلور کسانو په نیولې و چې دا پیسې ورته ورکوي؟ خدا خو منګه مخکې له دې چې دغه جوړ سي کلم د حکومت د امریکای سره څه پر باندې بحثونه مو کول، په اساسنامه کې منګه لیکل سوی وو چې ځینې ضروري مصارف کېدای شي چې له دې چوکاټ نه ورکړ شي. دا معنی نه چې دا تایید شوی وو، ولې په پرنسپ کې یو دیغو مصارفونه لکه د بانک نوټونو هغه وو، همداسې پاسپورتونه اوس وایي ډېر کم دي، پاسپورتونه ضرورت لري چې نور څه د چاپ سي. نو څه معلومات شته چې هغه څه پاسپورتونه په چاپ لاندې دي، که چېرته د پاسپورتونو د چاپ پیسې ونه اوسېږي هم له دې پیسو ځینه ورکول کېدای شي، ولې که په خپله حکومت د افغانستان موږ ترجیح ورکوو چې حکومت د افغانستان په خپله دا پیسې څه ده ورکړي، خو که احیانا هغوی دا پیسې ونه لري او دا یو ضرورت دی ټولنې ده، نو په هغه صورت سره موږ حاضر یو چې دا ورته ورکوو. عین شی مو د بانک نوټونو پیسې کې ویلي وو، ولې شکر دی هغوی دا پیسې درلودلې او یعنې ضرورت نه درلود چې د دې صندوق نه ورسره کومک وشي، او په هغه حساب موږ خوشحاله یو چې په دغه ډول باندې څه ده وشي. همداسې موږ خوشحاله یو چې دوی حکومت د افغانستان که دغه بین المللي حق العضویتونه په بین المللي مؤسساتو کې چې هر کال حق العضویت ورکول کېږي، موږ ویلي چې دغه حق العضویت هم کېدای شي چې د دې پیسو نه ورکړل شي، ولې وزارت مالیې یو څو میاشتې مخکې هغه حق العضویتونه تصفیه کړل، نو خدای دوی کسي پاینده کې هم دا حق العضویتونه تصفیه شي، دوی په خپله ورکې وي ضرورت دی ته څه باید هغه نه شي پیدا نه شي. نو دغه سي مسائل په هغه پنځم سي اساسي خبرې دا د سلا پیسې هغه سي وساتل سي چې کله خدای وکړي او حالت نورمال سي دا بیرته اصلي مالک ته سي بانک مرکزی د افغانستان ته وي ته وسپارل سي. احدی صاحب، تاسو د مرکزی بانک د ریاست تجربه هم له ځانه سره لرئ، تجربه لرئ، هلته مو کار کړی دی، قوانین څه ایجابوي چې د افغانستان دغه کنګل شوې شتمنۍ چې اوس مهال په بهرنیو هیوادونو کې کنګل ده، د دې لپاره قوانین څه دي؟ دا باید په کوم برخه کې په مصرف شي؟ آیا د قرضونو د ورکړې په برخه کې؟ ښه، دا خو پشتیوانه ده، او پشتیوانه فقط د پولي استقرار لپاره مستغه کیږي او نه استفاده کیږي. د قرضونو پیسې کې هم صدا د پشتیوانی نه استفاده کیدلی شي، همه غدا سي د بانک مرکزی بانکونو سرمایه کله جګیږي او کله ټیټیږي. یو وخت کې داسې بانک مرکزی هم د پاکستان د مرکزی بانک سرمایه تقریبا 22 میلیارډ ته راکته شوې، بیا یو وخت کې 18 میلیارډ شو، یو څو میاشتې مخکې فقط 15 میلیارډ ته راکته شوله، هغه هم دغسې لوی اقتصاد لکه پاکستان غوډه
باندې 15 میلیارد ډالر ډیر کم شي دي ځکه چې دوی هم دا ضرورتونه او مسولیتونه او د حکومت مرکزی خو سر وخت ضرورت سی بیا د غوزی نور کول کیږي ولی په افغانستان کې د څو کاله ده تقریبا د 10 کاله من هیڅ ضرورت پیدا نه ک چې د بانک مرکزی له امکاناتو نه شتمنو نه استفاده وکړو په دې کې د دې مقاصد لپاره برعکس بانک مرکزی شتمنۍ ورځ په ورځ زیاتېدله زه سې کله وزیر مالیه سولم منګه نقدي هغه بخنه غواړم رئیس د بانک مرکزی سولم د افغانستان بانک منګه یو څلور شپږ اویا میلیونه ډالر درلوده البته غیر د تلانه او اما کله چې زه دغه بانک مرکزی نه تللم منګه درې میلیارد ډالر درلوده په هغه کې ځکه زیات مو کړل هغه راته راته هغه یو پیچیده بحث دی چې ضرورت نه دی اوسېدلته وکړو چې څنګه مو کولی شو چې دا پیسې چې دا زیاتې کړو ولې که دولت ضرورت ولري طبعا د بانک مرکزي له امکاناتو څخه نه هغه کولی شي استفاده کړي په دې شرط چې د بانک مرکزي سرمایه باید هر بانک لپاره یو سرمایه په قانون کې تعین شوې ده د افغانستان بانک لپاره هم یو سرمایه تعین شوې ده د قانون پر اساس دغه سرمایه نه باید کمتره سرمایه ونه لري او دغه سرمایه د 3.5 میلیارد دی کې ان شاء الله د افغانستان بانک سرمایه پکې پوره کیږي او حتی ممکن یو څه زیات د افغانستان د بانک سرمایه په څومره ټاکل شوی د قانون له لحاظه ولا اوس میره سوي ده اوس میره ده نه پیګم سي یو سلو اتیا میلیارد او کا اتیا میلیارد او افغانۍ معادل دي دي کچری دا پیسې اوس میره سوي دا پیسې کله غخسي او دا په قرضونو کې یا په پروژو کې تر نه کار واخ سر چاو تاسو تاس صندوق هم پر باندې تصمیم ونیسي چې افغانستان په دغه حالت خرو د پیسو ارزښت افغانۍ بیا څه کیږي دا فکر نه کوي چې دا مستقیم اغیزه کوي د افغانۍ پر ارزښت و دا خو ډېر کم شي حق له زیات خو فقط یو څو میلیونه ډالر یې هغه په دې باندې تاثیر نسی کولی او شکر دی غټې قرضې هم موږ نه لرو چې تادیه یې کړو یو غټ کار چې ما په وخت کې اوسه چې وزیر مالیه وم موږ قرضونه یولس اشاره درې میلیارده وو هغه ما کوشش وکړ چې دغه موږ ته لپاره او زیات هغه قرضه د روسیې وه چې د پخواني رژیمونو سره یې صده کړې وه خو شکر دی موږ کامیاب شولو هغه قرضه مو ټوله چې د هغه کړله حذف کړله قرضه ورته وایي هر څه هغه حذف شوله زه چې وزارت مالیه نه تللم په دنیا کې افغانستان حکومت کمترین قرضه درلودله او دغه کله چې ډاکټر صاحب غني حکومت هم سقوط وکړ زموږ قرضه ډېره زیاته نه وه په حدود یو دولس دیارلس سوه میلیونه ډالر وه نو دیارلس سوه میلیونه ډالر خو ټول په یوه ورځ زم ناراضی دا خو ډیر زیات سی یو لاس پنځه لاس شل میلیون ډالر به ست د کال هغه وسی کی آرام سه به نه تل دی پیسو نه ورکړ سی توان د دې ستاده سی د دې پیسو زین نه ست ورکړ سی او سرمایه دی بانک مرکزی ته خساره ونه رسی کی ضرر ورته ونه رسی درست عادی صاحب یو تخنیکی به اثر چې نن ورځ د افغانانو په ذهن کې را ګرځي او تاسو په مالی وزارت همدارنګ د اقتصاد برخه کې همدارنګ د مرکزی بانک په برخه کې تجربه لري ولې د افغانستان د پیسو پشتبانه په بهرنیو ملکونو کې وه خوب داسې اوس یو وخت کې وو چې خلکو یعنې ممالکو د خپل پیسو د پشتیوانۍ لپاره به طلا نه یې کار اخیسته او افغانستان هم طلا درلودله او هغه طلا یې دلته رالېږلې وه یو زیاته برخه یې یو قسمت یې نه پوهېږم زیاته یې دلته رالېږلې وه یا نیمه یې څومره په بانک مرکزی په ارګ کې خزانه د بانک یې ده د طلاو خښتې دي هغه د طلاو خښتې داسې معیاري خښتې نه دي او په هغه حساب باندې په بین المللي هغه کې نه مني په اصطلاح د چې په امانت یې وساتي نو ځکه موږ هلته هغه کړي دي ساتلې دي خو په طلا باندې خو ګټه نه راځي طلا قیمت کېدای شي زیات شي کېدای شي کم شي او بیا پس له دوم د جهاني جنگ نه امریکا داسې یو حیثیت پیدا کړ چې ډالر او طلا عین حیثیت درلوده یعنی د امریکې اعتبار دومره زیات وو چې که طلا دې درلودلی او ډالر دې درلودلی عین شی سیده وو پیسې او برعلاوه د هغه ځینه که ډالر دې په یو بانک کې چېرته سرمایه ګزار هغه ایښی وی امانت ایښی وو له هغه نه یو ګټه هم درته راتلله لکه چې دا اوس موږ مثلا دا ډالر په بی آی اس کې ږدو له دې نه موږ ته ګټه راځي کنه خو بانک مرکزی ته هم دا ګټه صدر راتلله افغانستان بانک ته مرکالي هم دغورسې د ګټه ورته
مقدار ګټ په خوا مور دراتله په دې اساس باندې ډیر دولتونو امدا ته ترجیح ورکړه چې ډالر ولې په صفات پښتوانه نسبت دې ته سي تلا واخلي بل دې تلا تولید خو هم د خلکو په لاس نه دی کنه ډالر تولید خو د امریکا د حکومت په لاس کې ده پر اساس ضرورت باندې دوی هغه تولید کوي یعنی بین المللي کرنسي بین المللي پیسہ ډالر وو نو افغانستان هم څه د اساس باندې وروګو بیا خصوصا په دغه وخت کې چې کرنسي صاحب حکومت راغی او امریکا تقریبا غټول کوم ډیر زیات کومکونه 80% کومکونه تقریبا د امریکای زین نه راتلل او نور مالکام روسیا هم څه د 600 میلیارډ ډالر دوی ذخایر لري په دې کې 300 میلیارډ نه زیات دوی په امریکای مرکزی بانک سره دوی دا ذخایر لري چې هغه مسکنګل سوي دي ایران هم همدغه څه په حدود 200 میلیارډ ډالر څه د امریکای کې څه درلودل هغه هم څه د کنګل سوي دي لیبیا پیسې هم کنګل سوي دي خو واقعي هغه ابر قدرت په دنیا کې اقتصادي ابر قدرت او سیاسي ابر قدرت د تیرو اویا کلو کې امریکا وو اوس نو چین زور کړی دی وګورو چې آیا د هغوی پیسې د هغوی اقتصادي موقف دومره قوي کېدای شي که نشي کېدای اوس په دنیا کې اول درجه همدا ډالر ده دوهم درجه یورو ده او پخوا به څه د انګلیسي پاونډ وو هغه اوس اهمیت یې کم سوی ده جاپاني ین هم یو څه هغه لري ولې ډالر تقریبا 80-90% بین المللي پروډکټ په ډالر باندې نو ځکه موږ هغه په ډالر باندې وو ډالر غوښته مو سي دوره ډالر خو بیا نور ممالک هم نه لري نو ځکه موږ امانت دوی سره مو درست لانډه دما بیرته راګرځو بیرته خراغلاست د پولیس سیاست لپاره بعد له دغه شتمنۍ څخه ګټه واخستل شي نن راز د پولیس سیاست ریاست په مرکزی بانک د افغانستان کې فعال دی هغه سره هم د پیسو د لګښت په اړه باندې مشوره کیدون کړه یو د موضوعات بحث نام دا و چې موږ په غیر رسمي خورته و نو رسمي خونسته په اصطلاح غیر منظم دا و من کله کله د بانک مرکزی له ځینو دوستانو سره څه دغه گی ولې تصمیم په دیونه سره یا کله کله هم څه د وزیر صاحب مالیا سره غږیږو یا ورډیا سره غږیږو دی رئیس صاحب د بانک سره غږیږو ولې موږ هغه داو سي د هم د وزارت مالیه نه او هم له بانک مرکزی نه خواهش وکړو چې موږ ته یو هغه کانټاکټ پرسن یعنی یو نماینده ورته وایو یا څوک چې موږ سره په تماس کې اوسیږو د دې چې دوی به خبره کوڅه کیږي او د دوی نظر هم څه د وخت نو از ما خپل نظر دا و چې کو بانک مرکزی موږ ته رئیس دی پولی په پالیسی هلته کو بانک کومه چې افغانستان بانک ریاست ته نو غوی مدیریت ممکن نو توی مدیر دی پولی پالیسی موږ ته معرفي کی هغه اکثرا یو مسلکی سړی و چې دغه زیات هغه هم دا د افغانیو د تبادله نرخ ساتل دي بین المللي پولیس سیاستونه څارل دي او نو په دې اساس باندې موږ یو تصمیم هم دا وسیل دوی غوښتنه وکړو چې یو نماینده راته په وزارت مالیه مو ټاکي او دوی چې دا وټاکي چې موږ په منظم ډول له غوښ سره یا مثلا هر دو هفته یا درې هفته بعد ور سره په تماس کې اوسې کوم موضوعات پوښتنه لرو مثلا دغه بانکونه نوی راغلي دي مثلا دې په ارتباط باندې موږ څه بحث درلوده معلومات نه لرو چې دا خو ډیر زیات بانک نوټونه چاپ شوی دي تقریبا 110 میلیارډ ما معلومات پر اساس باندې 10 میلیارډ پولند کې چاپیږي 100 میلیارډ نور څه د فرانسې کې چاپیږي دا بانک نوټونه آیا د تعویض لپاره استفاده کیږي او کدا په پیسو باندې ورځي او راچول کیږي که تعویض لپاره نه زاله بانک نوټونه لري سي او دا ول دي نو نه استفاده وسی هغه منفي تاثیر نه لري ولې کټولې پیسې په موجوده پیسو باندې ورزيات سي انفلاسیون په بهاد زیات سي او امکان لري چې افغاني بیا په دې قیمت سره پاتې شي خو ما موږ ابتدایي معلومات دا دي چې دا زیات څه د تعویض لپاره دي یعنی دا زاړه بانک نوټونه بل لري کېږي دا به پېږي دغه موضوعات لپاره بیا بهترین سړی چې د بانک که رئیس بانک مرکزی تخنیکی موضوعات باندې نه غواړي وغږیږي معاونین یې نه غواړي وغږیږي بیا نو رئیس دی پالیسی
پولی پالیسی هغه زمنګ لپاره بهترین سړی د سپری موضوعات کور سره درست تاسو چې لږ وخت چې دغه صندوق ته راغلی سي اندغه ماموریت متازه پیل کړی دی څو میاشتې تیریږي د مالیه وزارت د افغانستان مالیه وزارت مې هدف دی او همدارنګه د افغانستان مرکزی بانک له چارواکو سره مو تماس نیولی و تماس مو نیولی دی او و له دواړو سره مو تماس نیولی دی ما هم تماس نیولی دی نور خلکو هم سره تماس نیولی یا بل بس داره چې امریکا دغه پیسې د افغانستان کنګال کړې یو پریکړه وکړله پریکړه هم د ځینو په باور چې د زور په اساس باندې یوه دا پریکړه وکړه که چیرې تاسو ته یو پریکړه د امریکا مالیه وزارت یا امریکایي چارواکي درته وړاندې کړي هغه منئ ور هغه شی چې زما وجدان یې ونه مني او د افغانستان په ګټه نه اوسېږي زه هغه نه کوم او ما ته دغه د دغه صندوق اساسنامې ما ته دغه صلاحیت راکړی زه وي توکم اما که در طول منگ تصمی پا توافق عرا بانده که من وزارت مالی دی امریکی تا جواب دی نی اما زور زور نو خواه زور زرده پایگه من انشالله پا منگ بانده تو که زور نا چایی تا دی قانون حکومت تا اغا دیر خراب حالت راسی نو خو استعفا بکه نور کوم هغه چا باندې نه لري زه یعنی د امریکا د پریکړو په وړاندې باندې درېږي که امریکا ز به اول زه په دې عقیده نه یم بس که چېرته امریکا غوښتي چې دا پیسې واخلي مثلا خپل جب کې واچي یا سو استفاده وکړي ضرورت نه و چې دا کمیټه جوړه کړي یعنی هېڅ مجبور نه و ضرورت به و مجبور نه و او دا خو دوی څه د پخپله جوړه کړه او اوس غواړي چې رهبري یې موږ وکړو خو بیا هم که رهبری و غیر رهبری معنا نه لري ځکه چې ټول مساوي هغه لري حق دی وي ټول لري او یو نفر څه دا ورکوي دغه شی نشته که دغسې موضوع نه وای که دغسې هغه وایي یعنې د هغوی لخوا ځینا یو څه حس د همکاري نه وایي ګرچې یعنې حکومت د امریکې له یو خوا په افغانستان باندې تحریم کړی دی خو له بلې خوا ځینا غواړي په عین حال کې چې د افغانستان حکومت سره په اصطلاح یو نتیجې داسې ته ورسېږي او دوی به البم ځینې غوښتنې لري او نه غواړي چې د افغانستان خلک ډېر زیات له فشار لاندې راسي طبعا تحریم څه ده خلک له فشار لاندې راولي ولې ځینې ساحو کې دوی غواړي چې یو څه هغه فشارونه کم شي اوس مثلا حکومت د امریکې کومک نه وای کړی دغه معامله له بانک مرکزي د افغانستان د پولنډ له هغه سره نه شوای کولی له فرانسې سره ځکه که امریکای حکومت اجازه نه وای ورکړی هغوی حتی د بانک له لارې دا پیسې هم نشوای قبلولی نو خو یو څه هغه شته ده یو څه د دښمني برخه هم لري او یو څه د غیر دښمني برخه هم پکې ده او موږ کار فقط په دغه صندوق پیسه کې ده او ما لپاره غټترین شی دا ده چې دغه پیسې ضایع نه شي په هغه محکمو کې خلک رانوان اخلي او انشاءالله خدای مهربان ده چې به افغانستان حالت پسې د نورمال شي او دغه پیسې پسې د موجودې اوسېږي چې بانک مرکزي ته د بانک مرکزي سرمایه له منځه لاړه اهدي صاحب د پیسو د مسؤلیت مسله مهمه ده ځکه افغانستان کې هم ویرې د پیسو د هایفومایل لپاره دي یعنی دغه پیسې به نه هایفومایل کېږي په وړاندې هم درېږي د هایفومایل په وړاندې سلو کې سل ځکه چې ما درته وویل زه حق د ویټو لرم زه په ځان اطمینان لرم چې انشاءالله داسې شي ته اجازه نه ورکوم چې هغه بېجایه مصرف واوسېږي دغه هر څه چې موږ اقتصادي هغه کوو مثلا حتی په دغه استخدام د یو سکرتر کې د درې نفرو پیشنهاد څه وایي اوس یو دفتر څه درې نفره په کې کار وکړي هغه څه وایي ما فقط د یو نفر هغه وکړه چې یاره فعلاً لپاره یو نفر بیا به ګورو چې په آینده کې کار ورته شته که نه شته که کار موجود و بیا به نور خلک استخدام کوو موږ دغسې حرکت کوو چې دغه پیسې فقط لکه چې موږ خپله شخصي پیسې اوسېږي او باید څه د بې ځایه هغه نه شي مصرف نه شي درست دغه تاسو اشاره وکړه چې د یو سکرتریات د جوړېدو مسله همدارنګه مصارف تر اوسه د امریکا مالیه وزارت ورکو وروسته له دې به ایا له همدغه پیسو څخه مصارف کوئ تاسو تر څو پورې خو موږ بیا هم ورته ویلی سي که تر څو پورې سي اصلا کوم خیریه موسسې وزارت غته موږ سره کومک کړی دی چې دا مصارف ورکړي خو هغوی البته د امریکې حکومت ته ورکړي دي او امریکې حکومت څه ده د هغه خیریه موسسې هغه پیسې څه ده مصرفوي موږ ورته ویلی سي تر څو پورې سي کېدی سي دا خیریه موسسه د دوام ورکړي چې دغه مصارف څه ده وکړي خو خیریه موسسه خو به
اغوی وایسی دین خو غټم راځي تاسې 3 میلیارډ ډالر سره دلته لري غټه راځي نو څنګه د خیریه موسسه زنه سره غوښتنه کوي امکان لري په وخت لپاره نور هم موږ اصرار کو چې باید نور غوځنده امکانات وشي او موږ خپل ډیر اقتصادي حرکت کوو یعنی موږ خپل دغه سفر جنیوا ته تللی و ما د ما ټیکټ اکونومي کلاس وو یعنی موږ اغه بزنس کلاس نه دا کاری اخیستای او هوټلو کې مونږ داسې مونږ ډیر مجلل هوټلو کې نو وسیګو په خوا ځوان کې مونږ مجلل ځوان بم څه د کړای وسیګي مګر په دې د دې بعد د دې صندوق په ارتباط باندې مونږ ډیر اقتصادي حرکت کوو درست دغه شتمنۍ یو برخه د خصوصي سکتور پورې تړل کیږي دلته په افغانستان کې سوداګر له یو لړ ستونزو سره مخامخ دي خو بحث لري چې دغه پیسې یو برخه د دوی د او دوی ته باید خپل پیسې ورکړي چې تر څو پر افغانستان کې سوداګري وکړي تاسو خصوصي سکتور سره هم په اړیکه کې یاستئ او موږ سره په تماس کې سوي دي او ځینې پیشنهادونه را لګل سوي دي مثلا د افغانستان د اتاق تجارت له خوازینه د امریکا او افغانستان د اتاق تجارت له خوازینه د ځینې نور مؤسساتو څخه راغلي دي د زراعت او اتاق تجارت نه څو دا هغه څه راغلي دي یا ما یاد کړل چې تر اوسه پورې خلک دي صندوق ادرس ورته نه معلوم نو هغه خلک چې ما پیژني ما ته څه راغلي دي او ما دا موضوع یاد کړل کوم تصمیم نه دی نیول شوی ولې پاینده کې بار باندې ور باندې بحث کیږي خو ځینې موضوعات چې د دې صندوق له هغه له وتی دي په اصطلاح له ساحې د کار نه وتی دي نو په حساب باندې د ټولو ته خو فکر نه کوم چې رسیدګي وکولای شو خو د بانکونو موضوع فعالول او هغه هم د افغانستان د بانکونو انجمن هغوی هم څه د غوښتنه را لېږلې وه ممکن په هغه باندې لږ زره جدي څه د فکر وکړو درست تاسو وړاندې د افغانستان د نویو بانکنوټونو مسله ده کړه چې 110 میلیارډ دي څومره معلومات په لرئ چې دغه پیسو کې څه بدلون اغلی د نویو بانکنوټونو او که نه په همغه پخوانی نوم سره چاپ کیږي ما معلومات په دې ډول دي چې په هغه پخوانی نوم باندې چاپېږي او هزینه د افغانستان سرپرست حکومت ورکوي پیسې د افغانستان سرپرست لنډه دمه بیرته راګرځو بیرته ښه راغلاست بل بحث دا دی چې د افغانستان کې د بشري ناورین په تړاو باندې تاسو به خبره سئ چې بشري ناورین را روان دی او هره ورځ هم خلک ناوړه اقتصادي وضعیت سره مخ کیدون کړي څومره له دغه بورډ کې یا دغه مشورتي بورډ چې تاسو یاستئ په دې باندې پریکړه کوئ چې دغه وضعیت څخه د افغانانو د وطن لپاره له دغه پیسو څخه مصرف وشي او که نه افغانستان کې بشري ناورین نه داسې را روان دی بلکې فعلا په افغانستان باندې حاکم دی د ملل متحد د تخمیناتو پر اساس باندې هغوی وایي چې 25 میلیونه انسانان ډوډۍ خوړل نه لري د ډوډۍ د خوراک نه لري او دوی پیشنهاد دا کړی چې د خلکو سره څه دغه وکړي کومک وکړي سطح د بیکاري به حده زیاته شوې ده په تېر دغه 15 میاشتو کې د افغانستان اقتصاد د 15% نه تر 40% پورې څه کم شوی دی نو طبعا دا دنه نور قوي ناورین فکر نه کوم چې چرته څه دا غوسیږي اما د دې صندوق پیسې دا د دې ناورین د افغانستان د بشري مشکلاتو د حل لپاره کاملا ناکافي دی او دا که په یو ظرف یو کال کې موږ دا پیسې به څه خلاص شي افغانستان بانک به یو پیسې سرمایه مون لري که موږ دا په بشري احتیاجاتو باندې څه مصرف کړو زما موقف دا و چې بشري احتیاجات بین المللي موسې او دغه دونرانو حکومتونه ورکي خو شکر دی اوس خو څه دا یو څه بودیجه پیدا شوې ده د امریکای حکومت ویلي دي چې دوی 1.1 میلیارد پیسې ډالر تصویب کړي دي له مغ وخت نه دا بدلون راغلی سیاسي بدلون په افغانستان کې راغلی دی او بانک آسیایي او بانک جهاني ویلي دي چې 1 میلیارد دوی د بشري کومکونو لپاره تایید کړي دي ملګرو ملتونو هغه کومه موسسه ده دبليو پی ده هغوی نه یو ان ډی پی هغوی پیشنهاد کړی دی چې 4 میلیارډ ډالر ته موږ ضرورت لرو یو مقدار پیسې ورته ټولې شوي دي نو یو څه پیسې خو ټولې شوي دي ولې د افغانستان د احتیاجاتو لپاره
هیڅ صورت سره دغه کافی نه دي. صندوق پیسې خو هیڅ امکان نه لري چې د هغوی مشکل حل کړي، د بشري امکاناتو مشکل سره حل کړي. دا مشکل غیر د دې چې دلته جنګ ودرېږي، افغانستان نورمال حالت راشي، یو حکومت چې بین المللي ټولنه چې ده وپېژني او بین المللي نورمال حرکات چې ده وشي، دا بشري ناورین به چې دوام لري متاسفانه، او په دې کې کېدای شي چې په لکاو خلک چې ده متاسفانه هغسې تلف شي. زه د دوی خلکو سره پوره همدردي لرم، او خدای دې سره په داسې حالات کې نه راولي. همنګه هر یو په فردي ډول هم څه ده کوم شی هم څه د لاسه کېږي، له یو دوه درې لس نفرو سره کومک څه ده کوو. ولې د صندوق پیسې دا د افغانستان بانک سرمایه ده، او موږ غواړو چې دا فقط د افغانستان بانک لپاره څه ده واوسېږي، او د بانکي سیستم لپاره. بانکي سیستم تاسو مخکې وویلې د هغه پیسې دي چې افغانستان بانک سره هغوی ساتلې وي، یعنې د افغانستان بانک پیسې نه دي خو د روسیه ساتل شوې وي. هغوی خبرې زما په عقیده حق به جانب دي، او ځکه هغوی اوس وایي چې نقدې پیسې نه لري چې دوی چې له دغه مشتریانو څخه اخیستي وي هغوی ته بېرته ورکړي. او یا یې په دوران کې واچي خپل بزنس چې ده بېرته خپل تجارت ته دوام ورکړي پیسې نه لري. احدی صاحب، تاسو په دغه مسئله کې اوس مهال شامل چیرې سئ چې د امریکایي چارواکو سره هم بحث او خبرې کوئ؟ 3.5 میلیارد لپاره خو دا ډول کړنلاره برابره ده. 3.5 میلیارد څه پارتې دي، هغه څنګه کېږي؟ همدارنګه یو څه پیسې چې نورو پورپایي هیوادونو کې د هغې برخلیک څنګه کېږي؟ هغه څه په محکمو کې پاتې دي، محکمو لپاره څه د ساتل شوي دي. هغه بله موضوع ده. منګه زما خپل موقف کې دا دی چې دا بالکل ناروا دي. دغه دعوی چې پیاس خلک په دې پیسو باندې سوي دي کاملا ناروا دي. دلته یو شمېر وکیلان دي چې دا خلک هڅوي او توی چې دعوا وکړي، او موږ هم دعوا په مخ وړو، او بیا مو مقابل کې څه یو 10% ګټه څه اخلي. چون دا زیاتې پیسې دي، نو دوی فکر کوي چې دوی ته په سلهاو میلیونه ډالر څه د پکې رسیږي. نو دا د هغه بدبختي، دغه بد حالت، او دغه عدم مسؤلیت دغه وکیلانو له لارې راغلی. تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې یو محکمې دغه هغه رد کړل، دغه دعواګانې رد کړلې، خو هغه ډېر ابتدایي محکمه ده. نور وروسته نورې محکمې په هغه باندې باید څه د تصمیم ونیسي، او خدای دې وکړي چې هغوی هم دغه خبره څه د تایید کړي. متاسفانه چې د افغانستان حکومت اوسنی حکومت هم په محکمو کې دور علاقمن نه داسې لاړ سي، او ممکن دوی ورته اجازه ورنه کړي ځکه څه په رسمیت نه ده پیژندل شوی، او افراد هم نه دومره توانایي لري. دا خو قوي وکیل ته ضرورت لري چې په محکمه کې دی او په ګټه باندې افغانستان په ګټه باندې څه ده بحث ده وشي. په انفرادي ډول باندې او په غیر رسمي ډول باندې ځینې افغانان سره یو ځای شوي دي، او ځینې اقدامات کړي دي، او په بلا عوضه ځینې افغان وکیلانو هم هڅه کړې ده. ولې دا یو غټه موضوع ده، او دې لپاره قوي وکیل ته ضرورت ده. او موږ حتی یعنی کاش کې کولای شو چې دا پیسې موږ هغه ته ورکړو چې یو قوي وکیل مو اخیستی نیولی وای چې دې پیسو نه څه د دفاع وکړي. نو دا دواړه موضوعات سره بیل دي، دا دواړه صندوقونه سره بیل دي، او هغه باندې موږ هم دومره کړی وو لکه څه د افغانستان چارواکي او یا د افغانستان خلک ور باندې هغې کړیږي. او خدای دې رحم کړي چې هغه پیسې هم وساتلی شي. هغه 2 میلیارده نور په اروپا کې دي، او په اماراتو کې دي. تر اوسه پورې د هغو ضرورت هم نشته، ځکه خو هلته خو په هغو پیسو باندې دعوا نشته. که په دعوا ورباندې نه اوسېږي، موږ خو دا پیسې د امریکې نه دې لپاره وکاږلې چې دلته دعوا ورباندې وه. په امارات کې دعوا ورسره نشته، په امارات متحده کې دوارات ورسره نشته، په انګلستان کې نشته. نو ممکن ضرورت دي نه اوسېږي وخوځېږي. ولې دغسې یو راپور مې ولید چې ممکن دغه پیسې هم څه د دې صندوق ته راسي، چې لږ ذره بهتر د سرمایه ګذاري لحاظه بهتر هغه سي تنظیم سي، او بل چاته په لاس کې پاتې نه سي. تروس پوره معلومات نه لرم چې په دغه پیسو باندې به څه وکړي. درست. یو بل بحث دی احدی صاحب، چې تاسو د افغانستان په څیر د اقتصادي سکتور وزارتونو مسؤلیت مړه کړی دی. د افغانستان کې د اقتصادي وضعیت ناوړه کېدو خبرې تاسو هم اوریدلې، نړیوالو سازمانونو هم پرې بحث کړی دی. حل لاره څه بولئ چې افغانستان سرپرست حکومت هغه عملي کړي او وکولی شي دغه اقتصادي روان وضعیت چې ټول یې اندېښمن کړي له دغه څخه راووځي؟
ضروري شي سوله د افغانستان کې سوله له ول هزه خو هغه غټ جنگ سی بو هغه لمنځه تللی ده خو د سینه سوله سی پوره سوله په افغانستان کې برقراره ده اوس پوره مسنه نارامیګانی ستدي تاسو خپل هم ګورئ سی ده کله لخکاری و جای تاسو دیګل کیږي او کله بل جای ته چې دیګل کیږي او د سوله نه سول نه ورستا یا د سول سره همدمه د یو سیاسي حل ماینستر اسی چې په کې سیاسي عدالت موجود وسیږي او حکومت خلق د حکومت ملاتړ او د خلکو حکومت سره د خلکو ملاتړ موجود وسیږي یعنی حکومت باید خلکو په خوخه باندې راسي حکومت باید په دې باندې وسیږي چې ما نظامی فتحه کړی ده نظامی فتحه ممکن دی یو کال نیم کال یو لپاره دا استدلال په جای وسیږي مګر طويل مدت لپاره خلق قانون غواړي د قانون سره سره قانون باید په عدالت باندې سره ولاړ وسیږي عدالت هم سیاسي عدالت هم باید پکې وسیږي چې یو استقرار سیاسي راسي نو صلح ضرور ده سیاسي استقرار ضرور ده امنیت مضبوط ضرور ده او د اقتصاد لپاره ډیر مهم شی دا ده چې دارایي مسؤلیت پیدا کړي خلک چې په حکومت د قانون او هغه قانون تضمین د مسؤلیت د دارایي ونکي څوک سرمایه گذاری نه کوي تاسو پوهیږئ چې په تېر یو کال کې څه ده چا څه کولی شو خپل پیسې څه ده وکاږلې له افغانستان نه نو دا شیان څه ده ورته هغه دي ضرور دي خو افغانستان به تاسو باندې د څلوېښت پنځه څلوېښت کلونو جنګ دومره ځپلی دی چې په شروع کې بیا هم د دولت جوړولو لپاره او هم د اقتصاد جوړولو لپاره موږ یو څه بین المللي کومک ته ضرورت لرو افغانستان د بین المللي مداخلو پر اساس باندې یا د بین المللي جنجالو پر اساس باندې دومره ځپل سوی دی او مستحق دې دی چې باید د مملکت سره کومک وسي چې اول خپل دولت بیرته سي د محکم کي او دوم اقتصاد زیربنا سي د جوړ سي لږ نه وروسته بیا کوم شی سي مهم ده افغانستان په خپلو طبیعي منابعو باندې سي د هغه وکي اتکا وکي دغه تیر کال کې سکارو صادرات زیات سوی دی چې ډېره مثبت هغه ده زما په عقیده پدیده ده اوس وایي چې د ورځې تقریبا 15 زره تنه صادریږي ما چې ورته حساب کړی و دوی قیمت هم څه په حدود $200 په یو تنه کړی دی تقریبا د کال تقریبا یو 3 میلیارده پورې هغه راځي نه پوهېږم څومره غلط کړی مې خو په هر څه ممکن حساب به درست نه وسیږي هر څومره چې یي کاشکې له دې نه زیات مصادرولی شوی دا په خپلو پښو ولا هغه سړی درېږي او د طویل مدت لپاره هر څومره چې موږ په خپلو امکاناتو باندې ودرېږو هغومره د دنیا خبرې بیا په موږ باندې مستقل ورځنه حرکت کولی شو په طویل مدت کې موږ باید په خپل ځان باندې متکي اوسېږو او هغه صلح ته ضرورت لري یو د اسلام یو ډېر مشهور شخصیت قطیبه څو سوه کاله پخوا یې ویلي وو چې حکومت بې له عسکرو نه کیږي یعنی باید قدرت د دفاع ولري عسکر بې له اقتصاده نه کیږي یعنی باید او اقتصاد بې عدالت نه کیږي افغانستان عدالت ته ضرورت لري فردي عدالت ته ضرورت لري سیاسي عدالت ته ضرورت لري افغانستان اقتصاد ته ضرورت لري یو قوي سکتور خصوصي ته ضرورت لري قوي سکتور دولتي ته ضرورت لري او افغانستان امن او سولې ته ضرورت لري امن او سولې سي د سیاسي عدالت باندې ولاړ وسي تضمین د سیاسي استقرار وکړي دغه ترڅو دا حالات را نسي د نه د ملل متحد دغه د کومکي بشري کومکونه او نه د بانک جهاني د هیچا دا فقط دومره دي چې بخور و نمیر یو حالات څه راولي دا د افغانستان مشکلات په طویل مدت کې نسي حلولی طویل مدت کې موږ سیاسي استقرار ته ضرورت لرو یو فعال اقتصاد ته ضرورت لرو او امنیت ته ضرورت لرو او قانونمند حکومت ته ضرورت لرو چې په هر څه کې د قانون حاکم وسیږي دا طویل مدت کې ته ضرورت وروستۍ پوښتنه کوم او لنډ ځواب اخلم تاسو ته دغه ماموریت لرئ ماشم لرئ نه زه ماشنه لرم او هیڅوک هم دغه څلور نفرونه هیڅوک هم ماشنه لري په دې کې او ما قسم سي مخکې ویلي ډېر اقتصادي په مخ ځو او خپل دارایي مې وای ممکن د دغور اقتصادي په منوای په مخ تللی لکه څه د دې راځي دا زما وجداني مسؤلیت ده دا مې ملي مسؤلیت ده او زما هدف یوازې دا و چې د افغانستان دارایي خصوصا د بانک مرکزي دارایي ضایع نه شي بل کوم هدف پکې نه لرم ډېر زیاته مننه کوم ډاکټر انالحق احدي چې وخت مو راکړ کور مو ودان تشکر سلامت اوسئ سلام علیکم
له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډیره زیاته مننه چې زمونږ د نن شپې د خبرونې لیدونکو وي. تر بیا ښه وخت.